ټول قومونه چې اته تحصیل دی او د هغې سرکر د قبایلي مشران او سپینګیرو کومه جرګه نن وه او د هغې نه وروسته هغوی دا مناسب وګڼله چې مونږ به پرس کانفرنس کوو چې زموږ د آواز بالا چارواکو ته ورسیږي. تاسو ته معلومه ده چې د قبایلو قربانۍ او د مشرانو قربانۍ چا نه پټې نه دي. تاریخ گواه دی چې د دوی قربانۍ په هر هغه سخت وخت کې دوی مشرانو کړي دي او که دوی له حکومتي وخت څه ورکړي دي نو هغه ډېر کم دي، خو د عزت په نیولې ورکړي دي. نو مومند قوم یا مومند مشران یا څومره چې قبایلي مشران دي هغه مراد د عزت په لیول باندې هغوی اخیستي دي او د عزت په لیول یې قبول کړي دي. که تاسو وګورئ دا ډېر زیات کم دي. اوس موږ ته د سولو نه یو اطلاع ده چې آی جی خیبر پښتونخوا د قبایلو د مشرانو د سپینګیرو د قربانو په دغه چې کوم ورکړل شوي سپیشل مراد دي هغه بند کړي دي او د بندولو کوشش یې کوي. مونږ قبایلي مشرانو ګرینډ جرګه چې وکړله مونږ په سخت الفاظو کې د آی جی خیبر پښتونخوا دغه اقدام مزمت کوو او دوی چې دا قدم اوچت کړی دی یا د چې کوم څه کړي دي د دې سخت په الفاظو کې مزمت کوو او دوی د قبایلو سره ظلم کړی دی، د قبایلو د مشرانو سره زیاتی او ظلم کړی دی، د قبایلو د قربانو قدر یې نه دی کړی. نو مونږ د حکومت نه دا خواست کوو چې آی جی دې خپله خبره واپس واخلي او د اعلی حکومت نه د وزیر اعظم نه د صدر نه مونږ دا خواست کوو چې دغه شانتي افسران یا دغه شانتي خل راځي چې هغه د قبایلو د قربانو د قدر نه خبر نه وي، د قبایلو د قربانو نه خبر نه وي، د قبایلو د خدمتونو نه خبر نه وي او هغه د قبایلي رواج او روایتو نه خبر نه وي او هغه په خپل دفتر کې د شوب دفتر کې یو آرډر کوي. نو په کار داره چې داسې څوک رالیږي چې هغه د قبایلو د روایت او د رواج او د جرګې نه خبر وي، د قبایلو د قربانو نه خبر. څنګه چې د ټولې دنیا ته پته ده د پاکستان سرحداتو باندې قبایلي ایجنسی پرتی وی په هغه ایجنسو کې بغیر د پوج بغیر د سپورس نه قبایلی مشران او دی قبایلو هغه قربانی ورکړي دا بارډر دی قبایلو ساتلی. د دې نه پس ک 1965 کې په کشمیر جنگ راغلی، ک 1971 کې راغلی دی، دا قبایل د ټول نه مخکې وي. اندو چې د پښتون د قبایل نوم اورېدو نه په دلی کې باړه چیدو هغه قبایل چې کم طالبایزیشن په دې ځای تیر شوی، کمی قربانۍ ورکړي دي، کم اپریشن په دې ځای تیر، کمی قربانۍ هغه د چا نه پټې نه دي. د هغې باوجود لږ غونته کې مراعات چې د خاصدار په شکل کې او یا د خرچې په شکل کې وو هغه ورکړي هغه زموږ د مشرۍ یو پټکی دی. هغه پټکی اوس آی جی صاحب راپاڅي او هغه زموږ نه کوزی. دا چې موږ نه کوزی دې ته موږ قطعا نه تیار. په چه تاریخ به زموږ ګرانډ جرګی او د دې جرګې نه وروسته به موږ خپل احتجاج جاری ساتو، هغه به په هره ضلعه کې ساتو، د هغې نه پس به موږ سی ایم هاوس او ګورنر هاوس ته ځو او که دغه وخت کې زموږ دا مطالبات د دغې پورې ونه منل شو نو موږ به ډي چوک باندې اخیری مظاهره ټول قبایل انګامي فرنس کانفرنس د مومند ایجنسۍ د مشرانو لخوا نه او ډېر په ایمرجنسي حالات کې را طلب شوی دی، مشران راغونډ شوي دي او پریس کلب ته راغلي دي څه مقصد دپاره. نو د هغې وضاحت لږ کول غواړم چې د مشرانو قربانۍ خو ملک صاحب بیان کړلي، بلکې د دې بیانولو ته هېڅ ضرورت نشته دی. ولې چې د اویاو کالو نه د قبایلو د مشرانو چې کومې قربانۍ دي نو دا لکه د لمر د سترګې په شان ښکاره دي، دا د چا نه څه پټې نه دي. اوس موږ کې په دې دی کې په دې موضوع خبرې کول غواړو چې یاره دا یو مراد دی د جنسی کې په قبایلو کې چې مشرانو ته ورکړی شوی دی، نو آیا داسې داسې نه دی ورکړی شوی چې یاره دا یو ناشنا سړي له ورکړی دی او یا هسې په یو پیسو باندې اخیستل شوی دی؟ دا په خوارو باندې ورکړی شوی دی. دوی اویا کاله د دې بارډر بغیر تنخواه حفاظت یې کړی دی. نن چې کوم کروڑونه روپۍ او ربونه ډالر په دې بارډر باندې مصرف کیږي، آیا فوسټونه بې ناستې دي، ایف سی بې ناستې ده، څومره خرچې په دې بارډر باندې روانې دي؟ د دې نه مخکې حکومت دی وویل چې یاره موږ یو فورس ناستې وو یا یو لیوی ناستې یو خاصدار یا یو ایف سی آرمی والا ناستې وو. نو دا د بارډر حفاظت چې کړی دی دا زموږ دې مشرانو کړی دی بغیر تنخواه کړی دی، د هغې په بدل کې ورته یو اسپیشل مراد ملو شوی.